یو ځل بیا سلامونه. لکه څنګه چې تاسو ولیدل د افغانستان د سلمې کلیزې په ویاړ جشن ډیر ګرم جوش روان دی او د پروګرام اخیری شیبې دی او تاسو ته پته ده چې ستاسو د انتظار شیبې نورې ختمې دي. اوس به خاطرې نغمه راځي او هغه به په سټیج سندرې وي. خلک ډیر زیات لیواله دي، خلک بې صبره دي، صبر نور نشي کولی او په دې انتظار دي چې نغمه راشي او نغمه د نږدې نه وګوري. په یو څو لحظو کې نغمه خاطرې د دې خیمې کوټې نه راوځي او د سټیج په لور برکت دی. خپل مور او پلار ته مینوي، پلار راته
اخیسته ګټه وې او کدر سره و ساته وې نو د ژوندون د هنر په دې ستړی او ستومانه سفر کې چې خپلو خلکو او نړیوالو کومې لګېدې ګلان چې ما ته ډالۍ کړي دي که هغه زهته راغونډې شي نو دا پارک به د ګلونو رنګ فون وګرځي مګر زما هېڅ نه یېرېږي کومه خوږه خاطره چې زما په تن کې یې سا خوشحاله ساتلې ده هماغه همدغه د ملي بیرغ غرور دی الله تعالی په خپلو بندګانو باندې باندې شیان پېرزو کوي چې د هغه جملې څخه یو هم خپلواکي ده خپلواکي هغه شتمني ده چې ساتل او ګټل یې قرباني غواړي ژوندی دې وي افغانستان ژوندی دې وي د افغانستان خلک تل دې وي خپلواکي نه دې وي د افغانستان دښمنان
Thank you.
Thank you.
چې ماشوم یې له کړی دي چې ما ته راشي راځي ماشوم واخلئ دا پیسه که څه هم د افغانستان نه دي بې غمه اوسئ دلته نه ورکېږي دا ماشوم چې دا چادي راځي زما ګلالۍ ماشوم نو د سوال کې چې ټول خپل ماشومان یې لګي چې دلته راشي ما ته
اتلان عزیز آهنگ احمزاره شادش روح باشه. هیچ کس با او عظمت خوانده نمیتونه چه قسم خودش میخوان. هنرمند بسیار عظیم بود. آهنگش به خاطر خواندم که بازی محسن سالار ای جامده باشه به یاد خاطراتش. من تو فکر میکنم که جشن در افغانستان است. با روز هم فکر میکنم واقعا می تو فکر میکنم که یک افغانستان کوچک است در این پردیس برای ما در این شهر ملک مسافری نگه بسیار زیاد با افتخار احمد زایر ای را بخواندم که با یادتان گفته امو روزا امو زمان ها او غایتا چی غایتا بود خب دو سای عزیز میگه این بچه که کم گم شده خب اینا را مادر پدرش اگه میبینه بیاین بله بله از زانو مقا گوره بسم نده بسم نده آی زر کسا ارتان که ایدو تا در ارتان زن چی میده دست در ارتان کن بوده همزی نپیسکیری همزی نپیسکیری آره زن نو در ارتان زن باید تی چیزا خوب بگوره و چودی سنگ ارتان که ای چیزا رنبار ورکنه خدوس یا تن بازی خدوس تیری بازی اولار باورد پیده از زنو ناس افکاری که خدا دوادی به اینو از زن دلار پیده بوس یا تن آل دا پلگیگی یک و ترازی او کچو بوری یا تن وکی یا کشو تا دیوارسی کچو بوری یا تن وکی یا کشو تا دیوارسی از زنو ز پویگم چه چول اتن تا منتظر هسته پو چول اتن غوڑی کنا چو کتن غوڑی بس دیاب که سر تاکی بوی دی افغانستان پو بیار دی استقلال پی بیار دی پلواکی پو بیار نو لزوانانو نا لپیغلو نا لطولو نا دا غفتنا لرو چه که گرد سای نو عزیزانو دا تاریخ اندل تا جور که ده نره تر طولو ده اتن غدال که نن بای جوڑا بای که نا ایشا کم ناو کسیس که پلان نیوله و خدا با انشاءالله ده سالو راو پینزه داره کسیس که گی او قطع لغزه جورسو های دا جزاو بوره یا شاکا ورزه کنه امام کنه پای که نول دلکه سر با نکره بکوه
جو ګورم چې د افغانستان خلک نن څومره لویا دی اته جوړول شي. سلامونه ملګرو، د افغانستان د خپلواکۍ سلمه کلیزه په جوش سره لمانځل کیږي. اوس د 2000 کسانو مخکې یو 1000 کسانو اتڼ دی او ساحه کې
چیرته اوسېدم. هغه خاندار ټول خلک به داسې ښکارې چاغدان روان وو چې مونږ سوله راوړو. چپلکې هم د لاسه ورکړلې، بیا هم په لاکې شولې. بېچارهګان ټوټه ټوټه شو، نه یې سوله راغوستې، نه یې شی اوس ما پته ونه لګېدې چې دغه د اټن پروسه چیرې ورسېده. پدې چې ګرمه محفله تن کوي، خدای دې وکړي چې په افغانستان کې سوله راشي او زمونږ وطن داسې ګلو ګلزار وګورو چې په هر چوک کې په هر کار کې داسې اتلونه وي. افغانستان یو ځلې بیا په تاریخ کې وځلېږي لکه څنګه چې ځلېدلی دي په جنګونو. خو خدای دې وکړي چې دا ځلې په مینه او محبت او په اټنونو په سندرو وځلېږي. ژوندی دې وي افغانستان، ژوندی دې وي د افغانستان داسې ښکلي ځوانان. ستاسو په راتلو باندې ډېره زیاته خوشحاله شولم، یقینا چې افغانان او ځوانان یې ژوندي خلک دي. عزیزانو قسم نده شما مسئله پیاده ساته نم دی افغانان تر طولو لوی جشن تو ورجینیا که تر سر شو او که تاسو خپل ځای همداسې کثافات همدلته پرېښودې د خپل د فرهنګ لوړ فرهنګ هم ځای پرېږدئ. زه تاسو ټولو نه غوښتنه کوم چې هر یو ته اسانه ده چې خپل شی ځان ته راواخلي په کثافاتو کې واچوي. دا مه هېروئ. یوازې دا نه، بلې د دې تر څنګ د امنیتي ځواکونو د امنیتي برخې کې چې هر څه څو ارګانونو سره ناسته کړې ده، ټولو مننه کوم. ټولو مدام Thank you.